Assalamu alaikum. Umid lerem tol bakhe. Aur jida kam kasan bigni de khakan duzan pate manila jo ke pate khpal gam wa ke das ni tar tadir shira ta. Nera se badi ma khami ko wasgar umano. Badi mobile ki takdidam ra takdidam kar Facebook ko lawa kar YouTube ko lawa kar TikTok ko lawa gana. Nera ji yo game ran ma khela ra gaye. Badi Facebook aur YouTube ki nan sab badi rizat chali ki mai ore ki chumung game ko kana chi sahi sab de pe ki denna. نو تاسو را دې چې چکو کنه دې ګیم ته نو نن نو د نو صورتيال جایزه مې زواد کنه نقشې مخشي پیرته کو نور باسه بیا روسته کو سیدا د ترازه ته هي ټرای فار فری یله کوم مې زمګر کایر ار کار د خیرات یانو کنه مونږ درته په سشي باندې پیسې نه دور کړې بیا به ګیمونو خیراتیان خلک یو خیراتیانو دز جو یاره د جوزو ښه دې خو دا شیز نه خیاره ماشومه د جوزو ماشومه یاره ښه په دسې باندې ټوپ وي په دې خوا باندې خوښي خوښه ده کته بره ټیک شو پوه شو ښه بچه یوټیوب کا یہ گیم کو سمجھا نا ایکشن تخ کاری یہ لگا گاڑے یہ لگا گاڑے یہ رما جم دے کہ تو نے کس نے بس پٹی دورا پٹی دو جو اور ہے جو دې خو درې ډول لاړو کله دې منډو باچا منډو منډو خپي وباس خپي وباس خپي وباس له تروز دې خپي وباس جوجه لګړې یلکه کسان دي یلکه تروز یا نو په ځای ولاړ دی یاره د تور دنګه اور که ویلی دو کې یا لکه ویلی دو زه نه یو نه یو نه یا لکه چانس پکې لګي چانس پکې لګي زیا ماشوم منډي کې ماشوم منډي کې ماشوم منډي کې ماشوم منډي بچو ښه بچا لکه چې دغه نه ماشوم یار د دې ول نو څنګه ټوب واس زت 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 ته وځي ګو یار نو شاور به منډه راو کنه واقعی جی ماشومی نرسی او ری دا بسا کو یارا هیلی که اینکه تا درکتا پیش شوم ملان لیگه دیس رو دقیقی ایه واسی خون نوکو دغه یو لکه مخامخ کسان دي زو یم د ماشو مخ په وسه ماشو مخ په وسه کسان لري د ماشو مزه ګیر لګو ماشو ما دي زنه خو بچو یزیا ته په دې ځای کې ځان نه رسیاره دا بوسته کو تو نه دي زنه بډارو ټو پورو کجر ته بدی باندې وش
بدي ياخد منك يجارة انك تدري بري برا سرقي ميوز تندقش عند اللي دلوقتي بعيجي باتشا ده شي دي غزوية ده يلاك بوزك انا يلاك كدر اكو شمونا تكتيا خا استاذ يزيد ده شيء ورا سوا زبا تشازا يلقى مخامخ كسان دي ليرتونا نسير ده بس اقوم يا رد دماغ جنگو سا تاتي كالي جنگو رو ميدي زين اخبي بيستو وغواري نو استاس تره قدش اگنه ده يلقى ليرتو نو بچه وای دیدو یه لکه سپیز وی را نوش آقا ده چوما دقا سپیر آقا یه لکه خپی واس یه لکه چوٹی ما شما خپل خوی دیو خوگا نیارا ده شبه گی مکوا ده زیو تو ده بزر آقا یه لکه مړه ته اوس ته ګوره یاره نغې ته لار هم نشته یو پرېږه واپس شوم نزوی د واپسې لاره ته هم نشته پرېږده ماشومه خو مخکې که نه چې دې لېټه خوا طرف ته ونځي یره زه ماشومه ته خوا مخکه زه زوی کار وشو يرك واوڑا کنا يرك وڑو وڑو يرك تو تو ترك صبر کنا بس کر رہے ہیں تو مڑا تو خو ٹو پل لے کسی چل لے یار دا خو تا بس شکاو زما خر ٹو پل دے ہاں دز جو من دے یہ نہ من دے یہ لگا یہ لگا او بچ ما شو مکا دے کڑے خپل واس واس خو جی سارا گروان یوری نه چې مخې ته بیا سپیانې که خران به راغوشې دې بېله غورې یرکه زویه یرکه ګاړه یرکه یرکه ماشومه بل خوی دې پکې وخو که نه یاره ترک دغه دغه غره شاندې په دغه کې د پټ شو صحیح صاحب دی دارې استاد زمند دي ډاکټر دی دماغ به کله په کار راځي یاره زه زوی راوځه ما شومه خطر ډل گیا نو دا خو ګاړی دی مخامخ یاره دا به زه کوم د تلو نه وم نه یاره که ځکه نو استاد وو ته ورکړه چې مونږ ته لاړ شو د زوی یې ویلي دی دوی لري دلې یره سید نه په ګوتو کې وښه زو استاد درې سره موږ نور څنګه دې ماشومان رانیسي
मंडी आ जाओ, मंडी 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 लगता है पति जी खा डर गए थे मोना दगा के बने रहता उशर दी पिल्ले देखो देना टू पोगा ना जी सही साथ दे दी पिल्ला दमा शू मंडी दमा शू मंडी दमा शू मंडी के मंडी के मंडी दमा शू मज़ा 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 इधर का टूप का चूड़ी कर दी कड़े हाँ ले कर हाँ शायद नहीं उधर ही लगा दोबारा पसी ये लगा जालिमानु पे उम्र शुम पसी दो दौर कोशिश करने जालिमानु शर्म देने दर दी शर्मी दरो ये लगा स्पियान उम्र आगे लगा ये लगा ता ता देख लड़की तक सो बिया वाना खत्म खा देख लड़की तो कुछ जरा रहता हूँ शुमा نمرة دي سرنا بدوز بيها زي ما باخدها يقين وقت خالص ده جايزة كوي يارا ده طوب كتوتي ما شو مندي ما شو مندي خبول زورا كشاو ما شو مخبول زورا بدي زي كودري كيا دي زي كمات ما كلوا زو استاذ مندي كزو استاذ مندي كزو استاذ زو طوب كا مندي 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 كمندي كمندي بشا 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 Dama shuma turugan da bizim ra tutupka. Dada mande kamande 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 kela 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 kela. Yela ka zuya stas kar dikade da ha. Bara ba khati. Yela ka. Mana mai ka jadran varrana de arda vasto gura. Yeda ka sar देख शुभ शुभ ये छोटे बहुओं की पट पट मड़ा खकत शका नहीं आ रहा द पैमान दोस्त गोरा बुबू की पट जहा लंबू दर दर जहा मशु मटिक जहा बाचा टिक जहा बाचा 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 बस कर दिखड़े دری زلیمانو نشت شو کنه نور باسو بیا کن نشو ما تکنه سڑه خوب بس از چاپی جندلی نه اینو دز بیا دیشو زن نوز از بیا باس کن ایرگ دا سپرا دریه خوستاز دا ماول چی ده جنگ ده کنه خم مضبوط خرل شیده دلتا از جو مندی و از جا ماشوم در دوارو پتو در اغلی ماشوم دیجی نمانه نوزی لقد زرت دي تسري ده تسري ده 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 هذا بما بسر رواني لك بابا چرگوڑ خوبا نئي مادم بس بابا چرگوڑ خكاري بابا چرگوڑ دي خواه چرتا درازي بچوڑ راجي خواه راجي را پسي زمخ کی تاسو را پسی رازی را پسی خواه تک تخواه باچا رازی رازی ستا دا شی بندی خودل در رسی دا ایما شما تاو بیارا توپ بیارا دیو یلا کدت تم پستر گوشم خوری دادی خور روشندان نه نه بدی بن ورن نوزه کنه مړه زتو داسی اپا چر کوڑی بار پاتې کړم
يا شاسي سيدي كده اللي أستاذ طريق كده الدروازة مرواديش الكروية ايه ده سوي ما شو ما زي بند انتقل هاكر ما تختار يا رح ده ما ده تشعبي ما بيختار يا خيادر ودي تدوين زادي الناس كنا يلقى طول يعني الدقل بقى تشيز دماغ خانك شرار طور واري وجي دا برار تبيجي سنگا دقل بقى تشيز سلي دقائي ده وليارة ده بوز بيات الشيكو توري قديش توروخي زيادة ايه ده باچا کار جکڑے وستر ایسی ہوا تاو شکن یارا تاو سی یہ لکھا ہوا تاو شکن پدری بزم بورا کسوڑے کا تاو شکن یہ لکھا اسی مدخولی نزان تا برباد وزیر تاو شکن یہ لکھا استازو یہ لکھا نن بار تاو شکن دوری کس خوزیده لی را خوزیده لی لگه نمرا قبوت یا قدی و قدی را دیز را بوست سکو منا جزا تو دماغ پدی ولی گو مون بدا ڈاکٹر کی گو سنگ یارا ایمان جی بکار کوئی دا ټول دماغ خدا موږ خراب کړ یعنی بس مریضانو بیا دې شرمو را شرمونو دې سره وسه کول پکار دی یاره دماغ وچنګورو چنګ تور کدي غوځو څه بل څه شی پروتي یزوی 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 ته دوچا سوی دی دا نه روزه پور ولاړ دی تاسو دغه زامونو زی کنه بچوړې زی ما بچوړې شابه شابه زی ښه او کنه زمون سره مګر زی خراب بشي لکه ما شو مدا شي دی خو کومه نه په خدای تعالی یقین وکړه شي نماز خرابه یسي ولکه دا شعر ارتاو که نه په خدای یقین وکړه دغلته تر بس درځم دا شعر ارتاو که لکه یلکه رارتایږي که نه یاره مړه په ایمان دوست وګوره بس یاره زمونږ له ډاکټري پاتې دي اورې یاره بس دا تره بس څه غوله خوشي دي مړه د زموږ چې مازغه کار نه کوي سره بس تاسو را خوشي خیر نه ټرای ده که نه استاذ دي پیلې مې دا شی بند کړی یلکه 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 د داسې قصه وه خیره یلکه په ایمان یار یاره کې یو چرګوړې مې کوم بردار کړی دا شګه له چوم مړ کړی مې نه کوسه یاره یې
এটা কে দেখে চল গুড়ে বাকি মার খায় যেটা মাসুম মতো তো কমালা ওই উঠেছে মাছ আর মাগার তো খারাপ বেশি জুয়ে বড় রাখে যা খাওয়াস লাড়ু জুয়া টাটা লাড়ু খা বাচা ডুবতে যেত তো ইয়া খুদা খের ইয়া দেখা সড়ে খুব বিয়ারা পাশে দে মা ওকে তো মানি মানে চারতা মাসু মানে খঞ্জিরা নবে ও খঞ্জিরা চোতেন স্তানুর সাকার দে এটা কে রুগা গাড়ি দিব সে জানিমা জুয়ে কার দিকে দেখা মাসুম মন্ডি শাবাস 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 জুয়ে শাবাস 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 لکه زما خیال به ټیک ټاک باندې چې هغه وایرل دغه و هغه مای پرابلم و هغه سپیان چې بس شاته ورپسې هغه هم دا ګیم دی که زه خو دې جال نه مې پېژندو لکه بیا څه لکه خو ځکه نه زه ځان اوس ټیک ټاکر راغی هغه پاټونه کې بس دا هغه ګیم دی ښه لکه زویا یلکه তো দোষ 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 বেগে চাষ বিলি আর তোরা চাষ বিলি দিস বকলার কলার ইয়ে লেখা বকলার বকলার কলার কলার কসরা পানি সে বকলার বকলার ইয়ে লেখা মন্ডি ইয়ে লেখা ইয়ে লেখা ইয়ে লেখা তা বস কউ ইয়ারা خو هم څه نشته په دې خوا باندې به داسه کوم منډې کړه شوټ منډې کړه منډې کړه منډې کړه منډې لکه سړی بچو یې لکه یې لکه سړی بچو یې لکه زه خپې دي بس یې لکه زه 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 یې لکه په ټوپ باندې بچ کې زه کار دې کړی دی زویا تیر اخیر و وجل یار زخار دا کسر نه شروع نو کوگا دی بچو باچا شابا شابا را کچا شابا شابا دی سیر زان و رسوه نیگه سڑه کو بیوش شو نیگه بر وقتی دا یو دل دوري کومه د پرېشان دي درو کې دي چې دغه ته خيږي انا پس یار واقعي ما شوم لري استاد لاسه زمانه ډاکټري پات یو لري واقعي دا پس دا استاد بابا باندې ډاکټري سود نه راخوې لکه د مازغره لب لګ مخ خراب وا دا کوم مازغه پات دي د ډاکټري ته د حکومتونه ایمان دا بس ګور واخې ته کنه دا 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 اوس ګور ته بده درګه یې لا ګز بیا دا یې څنګه ته وکړه یې لکه ماشوما دا کس نه ودرو ولا کې جوړ کړه یې لګه مړه ماشوما ته شرمول کې اه زی پشا دراشه پشا ته شرا شرا ودرا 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 ولا را ولا را ولا را ولا طريق جديد زي ما درهم ما شو ما رجع تجي شو شو رجع ده ولا شتى كسانم تبنوه يه
ماشي الجيد ده بسم رشا يا شيخ هناك دول يا رح جيت رشا انت تفكر سندي قصدي يرك ده خدي وكين استل قصدي ده زي زندو كله بوشم بوشم استاذ تو عقيزه بداكتر يا موري مازن بیکار شروع کی خا دوت لول دازی کو لول غوڑی چت کو چت کو دتو جی چت کو چت کو چوری چت کو کنے یار چت کو چت کو چت کو چت کو چت کو چت کو یار کا شابا دغه بس دما شو مال نمبر غل چا چت کو ما شو مت تے کار دکڑے دے لکه شاو په دې غوړه خو دې نه بس په دې غوړه کې اوسه چل کو دا نه راکول وکنو بس کار دې کړی خاص ځه دې زینو څنګه در کو شو یاره یاره دې شنو قلار شو سي دره د کولو شو زباشا رانا ورزی درو دو خا اگر بس زما خیل لیندن دون پورا ده دانو رو بیا جرتو که خا کچر دا جونو و خیر و کچر دا بیا جرتو از گر شو منو بیا بیو کو ٹک دا باچا دلانو نیورز پورو دا پورو یارا زبست یارا زنو